السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم استاد رو استاد عمرګر نظام الدین دا وخت زما سره شهید صحافی سے موجود دی جی ا مقصد دې زما پر خپل مرګر کې دا یو مقصد دې خپل علاقے خیرخواہی د پاکستان د خوري دپا زګه چې اکثر زو په ویډیو غانې کوم چې زم استاد رو استاد عمرګر نظام الدین شهر دپا پاکستان مطلب دا چې زو شهر دپا پاکستان یم زو دپا ملکن نه یم سره کوم زب خپل کوشش کوم ما چې کوم جد جهد روان کړی یا زما مرګر زما سره په مل جل کې روان کړی دی زه صرف هغه خپل ډله خرابول نه غوښتل غواړم داسې ما ډېر خلک ولیدل چې یاره د مرګر نه چې کوم دی بې تپوسه د یو سیز نه لاړ شي او رسوتی شي خو بیا د هغې سیز سخون نه وي نو ما له شهید خان صاحب بوس نه دي په کار ما له دانې په کار دي او زه اوس په تکل کې د دانو یم چې کله ما د دانې برابر شوې که نه ان شاء الله نو هغه دانې به چې کوم دی نو لکه ډېره فایده ورکړي نظام صاحب کله چې دا کرونا حالات خراب شوی دي او زه په ځمانه ټول خلک په یو خوف احساس کوي د ډے ون نجی منګه تاسو وینو چې د پلنې ورځ نه تاسو خپل خدمات د لیوی سره د ډیپټی کمشنر اسسټنټ کمشنر ای زیګانو سره تاسو لګیا د انتظامی سره تاسو مشترکه حالې ځلې شروع کړي مشکلات پکې سره راځي جی مشکلات پکې صرف دغه یو راځي چې لکه څنګه چې تاسو خبرو کړل دلته کې زموږ سره پاک پوج نوجوانان چې کوم دي افسران دي هغه هم زموږ سره چې کوم دی په دې کرونا په دې وبا په دې مهم چې کوم دی برابر صدر دي زمونږ ډیپټی کمشنر صاحب چې دی زمونږ اسسټنټ کمشنران صاحبان چې کوم دی درگیش والا د ملکن شولا ای ڈی سی صاحب شو او د علاقې چې کوم تاجران صاحبان صدران نائب صدران او هغه کوم عمل چې را صدر تاجران هغه هم زمونږ سره بھرپور په دې حصہ کې ولاړ دی او په دې خدمت کې کوم دی هغه خپل کوشش کوي چې را دې علاقې ته دې وطن ته چې کوم دی لکه بچ بچو شي دا هغه بچ بچاو ته پاز کوم تدابیر روان دي نو هغه د پاره مونږ دغه یو مش ورکو چې را بای غنا مندرا غونډه کې ما مطلب هر لس چل منټه پس کوم دی خپل لاس سینځي سنیټایزر سره سنیټایزر سره چې کوم دی لکه خپل دیپام کولې شي خو ماکس ماکس چې دی دام یو مستز دی خو اکثر دا مخصوم کوم رشوله هات تر هغه چې بای د لس رو کوشي او په 500 پسنه خرڅی کنه او ماس چې کوم دی هغه د ویور دین زیات نشي استعمالول وای دی اوس موږ روان یو ماس کوم نظام صاحب دلته در یو ډیر اهم او یو ډیر دا کوېشن کوم ډیر خلک دي چې هغه تاسو نه جیل سي کوي تاسو نه سوزي تاسو نه د خدمت نه سوزي آیا تاسو دا د پیسو د پاره کوي او کنه د خپل د ایمان د پاره کوي د مسلمانانو د پاره د خیر ښېګړې د پاره کوي یرا ډیر مرګري داسي چې هغه و شره نظام بټخله ټوله وکړل بټخله دې ټوله پرشته وکړل او کنه سی غپ او دا چې څوک مو یې نه دې راخوري خبره کړې ده ځکه چې ما کله خدمت تر تروته نه دلته او ما بس دې زیات چې کوم دی لکه په دې خپل تنظیم کې مرګري واغو به یې سره دا پاگل شوې دي او ما ورته دا پاگل ته به ورستا ستا پته لګي چې دا سمره پاگل ته دې نو نن حقیقت کې کوم دی نظام الدین پاگل نشو نو ډېر پاگلان شولا خو زه دا یو خبره کوم چې را ما به برخیل ځان خوړلې او ما برخیل ولا اوس په ما ځان خوړل ها د مینې په ځل نه بس نه ارته کما ته چې وای کچا ته مو چې فیل نه وای حاضر چنا کچا ته ایم وای بوت پکار دی وای حاضر چنا کچا ته ایم رسې پکار دی وای حاضر چنا زه چې کله وای سین ته یا نر ته چته کی خدمت الله شم په ما بس شاتان کوم دی رو ټایم راځي او بم راځي الحمدلله اس څخه مې نشته رغه ټول خلکو ته تاسو خدمتګار جوړ شئ د خپل علاقې خدمت کوو د خپل علاقو د ماشومانانو ګلانو نواله تر د همزولو د مشرانو د بزرګانو پور تاسو خدمت کوي تاسو بیا وګورئ په خدمت کې تاسو سمې لري د سیول ډیفنس الله چرواکو تاسو پیغام ورکوي دا یو پیغام وته ورکوم چې یاره بای کم رضاکار چې په دې وطن او د ډیپارټمنټ لپاره کم ځان ستلې کړي راوي قدر وکړي کچری تاسو قدر نه کوئ یو نظام الدین پرې د نظام الدین الحمدلله دومره نظام الدین جوړ شوی دی کسب کې نم يم کنه نه بنیاد الله پاک زمونږ تاسو خو دې الحمدلله چې ان شاء الله په دې بنیاد چې سوګم کار کوي زمون دشمن دی وریم نه ان شاء الله کریډټ به مون ته ملایوي کې د خیر سره ډیر مننه نظام الدین صاحب تاسو دې قیمتي وخت تاسو موږ ټیم وستو موږ ټیم راکو کله مونږ کتن کو دا د سیزوان دی د دې بټخېلې چې د ډېرې سختې دی ریګړي د خلکو د پاره د نیرو ته دانګل سیندونو ته دانګل مړی راو چتول او هغه مړو لا غسل ورکول هغه دفناول هغه کور ته رسول او په یو ډیر خطرې او په یو خانداز کې هغه کور ته رسول نو زه هم چې داسې کار نه زما د وسته نه په دې بټخه لګي نور داسې خلک یو شمیر خلک دي نه دا غوي د وسته په دې بټخه لګي ډیر نامي ګرامي خلک شته ډیر نامي ګرامي خلک شته چې ډیر
غټ فین فالوورز ساتي خو دا هغوی دا جرأت نه کیږي چې را نظام الدین په شان ته خدمت وکړي د ده په شان ته یو نیر ته ودانګي یا یو سیند ته ودانګي او بیا په ژمي کې هم موږ نظام الدین لیدلی ده چې په دې سور ژمي کې به هم د خپل خدمات چاته به ګاډي پرېوتل چاته به بلې داسې حادثه راغله دی به موږ لیده چې دی به په دې نیر کې په دې سیندونو کې به دی په یخو یخنۍ کې په یخو اوبو کې به دی پوسېده او خپل خدمات پرې کول او هماغه شان دې هغه جذبه په ده کې نن هم ده او دے ددی بٹکیلے بچے یواز نے دے دے ټول پاکستان بچے شکر الله نظام الدین دے سے سپورٹ کے لکه سره چې خپل رور خپل بچے سپورٹ کئ دا زمنګ د ټول رور دے پدمانه مشترکا زمنګ د ټول پاکستان حق ته او دے په پاکستان کې په خیبر پختونخوا کې چې په هر ځای کې سختي بچا دے ودا خلکو همدرد جوړیږي دا وی आवाज مشته نظام الدین او سیول ډیفنس ملاکن ډیویژن دا ضرور سپورٹ کئ نظام الدین سره په هر طریقہ ماندی چی دد سرا مرست ہو گئی اور دد سرا دل ڈاٹ گرے نہ پل رور شاہد خان صافی اور نظام بھائی کو سویل غواڑی تو بے کو اجازت تک نہیں نظام بھائی بس شاہد خان بھائی جو کچھ غلط اس سے ورلڈ ڈیفینس سر اتلم نہ زماں سر لگتا 18 لاکھ روپیے ایمبولینس ہو چن وی نو زمین رئیس تھے ہو اہم دا رضا کار برا سر تلا اہم دے رضا کار جو کم دے لگتا لار گتر برا تھا کھولا او دی به شهر ابای زمو سره ایمبولنس نشته له مونږه خدمت لزو او زمو سره کوم دی د خدمت زګیته را سایه ده پاره وسایل نشته دی هغه وسایل چې کوم دی الله پاک زمو په ذریعہ هو ته پوره کړل او الحمدلله هغه ټول رضاکار په دې پویږي چې کله مونږ د سیول ډیفنس سره غلون دا یو وچه ونه وا ادا سی ونه و چې ردی د سره چې کوم دی هغه شته پانه ورکینه وا زیلی مو چې دوله راغلی بس له ورځې دل یو تیمې اداره وا او چې کله نو ترالو نو مونږ په کله پدې کې چاته سویل چې یاره بای موله سپا کار دی راغره چې یاره مړه تاسو کړی څه دي نو چې کله مونږ خپل خدمات شروع کړل دا هر ځړې په خپل مجبور شو بس خلکو ته پته ولا کېږي چې حقیقت کې دا سیول ډیفنس دی نو یوازې دا ملکن سیول ډیفنس نه الحمدلله د ډیر بیا ور د سواد شو پتی پور شو مدین شو خوازه خیل شو لا دا ټول چې کوم دی د شیرګل شو لا دا ټول زمو سر کوم دی اوس په یو پیج ولاړ دی نظام صاحب د کومې پورې چې ماته پته ده او د کتونکو ته پته ده د بټخیلې خلک تا سره بې کچه مینه کوي د بټخیلې ماشوم ماشوم تا سره بې کچه مینه کوي د ستا د سیول ډیفنس رضاکار چې کوم ستا فورس دی ټاکس فورس دی ستا هغه ستا سره ډېره مینه کوي هغې له څه پیغام ورکوي د هغې له دا پیغام ورکوم چې یاره تاسو په خدمت خوښ کړی یم تاسو په همدردۍ خوښ کړی یم او ان شاء الله تعالی ول عزیز دغه رنگ همدردی کوم دی پخپل منس کی پیدا کړي دی یو بل سره د مرد ژوند پد نه لګي کسبه زنم يم کنه چې بل نظام الدین کوم دی په ما په شامالي یو نه چې په زرګو ولاړ د خیر سره دا کار د خدمت روا ده وای د خیر سره الله دې ژوند دی لره الله دې راته چک جوړ ساته ځکه چې دا خدمت الله پاک د چا چا نه اخلي او هغه صلاحیت الله تعالی پتا کی خیر اللہ یہ تاروخ جوڑ اور قائم و دائم زمین دپارہ ساتھی کھیل دپارہ دے ساتھی اور دخبل و بچوں دخبل مور دپارہ دے اللہ پاکتا ساتھی قدر مند وغتن کو زخ واڑ میں اجازت نظام بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ